ته استوډه راته وس لیکل 65000 روپو او دوه هغه زما د واس نه 65000 روپي بل چې کوم ده په ما باندې د میټر جمع پروت ده ول خو رم دا غم کند شو د شپګو وړه د غوي دي مخه مخه خرچې لګي منګي ده او دوی ستا ونه کې زما عزت مونږ د اخرت او دنیا ګټه ده الله دې پلار روح کې چې برابر کوم کور کې واړ دي ورسره یو خورې دا کونډه شوې ده دا غیم شپه ګو واړ دي دا بل مور او پلار دې نور بل خورې ده نو هغه غریب هم ته بيخي بس هغه چیر نه شو السلام علیکم راغلم دا سی یو مریض لا ایثار خور کورونو جلالا تاسو پاتې کو چې دا لس بیمار دي او دا ولي کټ کې پروت دی په ځوانه تر ته بیماری و ده کېده او ایس واسه تاس مره که خلق را سید دادی را دادی و کنه خب برابر خود و خانوانه با چپ گاوان باهنه وانم و دو براو شو شد تستون رو اسرانه پیوش و نور سیناش زبا مخی وانو شد و تستون را تاس لیکل لیر 500000 روپو و دو آقا زبا دواس نبرده دو من چهره دا سید دارا سره دا آقا بوکی و دا سید پوست نرازی بس دا دو تست خطاو شد دا ونشو بس دا غزی حالات دا بچی دی در تکی زمان خپل هم چو گنجایش نکی که زپا خپل هم دا غزی مازور کندم هم او یو بچه می بل دی اغام پا خپا کندم دی بیمار دی نگت وات هم زمان گا سوک صدقه نشتا دی تا اون والا سوک نشتا دا زل در بسی بیل سمرا غلو بیل خوب ما بانی جمع شوی دی سیبا منگا خود تقریبا 60000 روپی بیل چې کومه ده په ما باندې د میټر جمع پروت دی هغه شارټ شوی دی هغه خو هیڅ گنجایش نه کیږي نو بس بیا کوي میټر به وړو که بجلی را نه کټ لو کار څه چوک لاغه بچي دلته ته کور کې د رزق نه کیږي نو د بیل به موږ ساده رزق الله ورکوي خو بدونه دی چې دا بیمار دی او له بیمارۍ چم ګاڼو مسره دغه وکړو امداد وسره وکړو خو په دې باندې د غون زمونږ چم ګاڼو چې دي غریبانان دي دلته مالدار دي څوک شته دی نو او لکه خپل وس کوي خو لکه د پیسې چې کوم دي په ډېرې لګي کوم حالاتو هغه څنګه اوس چې کوم حالات یې دوی چې دوی سره امدادو کی او د دوی یو بل خورم دا غم کونډه شوې شپګو وړه د غوې دي مخامخه خرچې لګي منګي ده او د دوی د بیماریم تاسو ولې د دوی وارث یو دی بارګه خبرې کړې او بل مرګ هم خبرې کړې الله جل شان هو چاله اوس ورګو دې ستاونه کې زمای عزت مونږ د اخرت او دنیا ګټه ده د دې چې کوم نږدې گاونډي د ابتهار به یې نوغي موږ سره رابطه وکړه دینه مخ کې چې کومو دو سمرګول را سره هم رابطه کړې و د دې بار بار دغه دغه چیرته د دې غریبانو اواز څوک چوت کی زما د نور سوشل میډیا ورکرانو تم دا خواسته چې د دې غریب سره راشي ودرېږي او دغه اواز چوت کی د ډېر زیات کمزور حالاتو کې دي سجاد او سو سبق وي څنګه مدرسه مدرسې د دې ته بچی پدړې دې سار باندې دې سو هوا سو ویل واړي الله دې پلا روح کی او د دې علاج وشي کنه ستا اواز چې څومره هله کوي کنه طالب دا خلک راځي او تا دا لار علاج وکړي دې په ان شاء الله ټیک ټاک شي خو شي سو ویل واړي د دې حالات مبارکه او د نن سبا مهنګای دا ور تاسو سو ویل واړي داود بھائی استا سوڈیر من تا سورا لے منگا استا سوڈیر شکریہ ادا کم دا غریب بس واتکا لے دو شو لو چے دے غریب بیمار دے او خپل کو تاسو تخکار نو دوی کور ول زنا چے کما دا غریب دا سیرے میرے زان راتیں دے بچو اها خرچہ خو غم اتیا سل روپے بگے پاتشی یا نیم سل روپے پاتشی بل دوی دا والد سے چے کم دے ناغم غریب بوڑا دے بل روم نے بورنے دی ناغا یو معذور دے دی سرچ پکور کی کم سی یو قاری سے دے او یو چې کوم دغه کور سرمایدار دی وسره دغه غریب تیز رفتار چلی پردې تیز رفتار دی پرهنج باندې چلی نو دا غریب و چې ارزه د دوی د اسپیټال هر څه برابر کم کور کې واړ دی وسره یو خور د کونډه شوی دا غیم شپه ګو واړ دی دا بل مور او پلار دی نور بل خور دی نو هغه غریب هم ته بيخي بس هغه چیر نه شو کولی او دا غریب دا سپورت ته پورنګ ما ته بل سوال جواب کو چیر زما ماری خو پرې د خو بچی مې دلوګې نمړو شو بچی مې چې کوم دی رزق نشته دی راګره ډوډۍ کله وخوري کله ونه خوري نو د دې ملګرو ته مې مجستا سره ډیره مهرباني مو خپل کلیوالو مر سره امداد وکړو او ارن کې زمون کله چې کم دی نو ډیر غریب کله دی او نشته دی بس تاغه د سرا اوس خپل دغه کوي خو د دې ټیسټ نو چې کم دی نو په دې باندې ډیر خرچې راځي بل لا واړه ماشومان دې پنځه بچي دي
دوی چې دوی د رزق لپاره ما له څوک دونه د ما سره به دوی د رزق په برابر کړم بل دی پسې تقریبا 60000 روپۍ بل لاغلی وړي کاکا پسې نو هغه ریبو چې زه دا بل دغه کم په دې بچی دا بیماري چې کومه ده د دې علاج کومه نو زه دې ټولو ملګرو ته دا درخواست کوم چې دوی سره خامخا سه امداد وکړي او علاج وکړي قدرمندو تاسو چې کومه ویډیو کته بیلونه چې کوم دی هغه به شار شوی دی نو زما د دغه مایک ملګرو ته دا خواست دی چې د غریبانانو لپاره شو دی سره پودری کې د دې اواز شوت کی او کم کسان چې دا ویډیو ګوري نو دا ویډیو سره ضرور شیر کړي ځکه چې تاسو په یو شیر کېدو باندې سن کیږي او د دې پیډر وټ کار روانې دي شي.